حدیث مبارک کے راجی چی جنتیان جنت تلاڑ شی نو اللہ رب ذوالجلال با جنتیانو تاو پرمائی جنتیانو دا دے مجلس افتتا کول غوارم ارسلے با خپل کور تا تلی خپل محل تا بتلی یو مجلس با اللہ قائمائی چپانگی که با جنتیان یو بل سر تعارف کئی یو بل سر با خبری اتری کئی او بیا با باقیدہ مجلس شروع کی گی داغی نرستو با بیا خوشحالے خوشحالے بھی نو دا جنتیان با تاو پرمائی بلکل ربا منگا ٹول تیار یو چو منگا مجلس شروع کو نو جنت کی با ہر سڑے دا خپل عمل پا کرسے بانے ناس بھی یو میدان دے مزید ورتوئی جبرائیل علیہ السلام نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کو یا جبریل دا مزید میدان سم رگڑتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زر کالوشو چیزا پا کی پخپل سپیڈ بانے زمان دا جبریل اللہ علیہ وسلم سپیڈ سم رگڑتے دا آسمانی بجلی چی دا دا آسمانی بجلی دا چی پڑکو وی دا سی زمونگا و دا دی اسمان تر منز پنزه سوکال پاسی لده دا اسمانی بی لی پا یو منٹ که 170,000 کلومیٹر پاسی لده پا یو منٹ که توی کئی یو منٹ که دا دی اسمان و دا زمک تر منز پنزه سوکال دی بل اسمان تر منز پنزه سوکال دی دا وم اسمان دا پاسا صدرت المنتحا دا پاگی پنزه سوکالی اتا اسمانو نشو صدرت المنتحہ سرا 500 سال کے اولا ضرب ورکا 8×5 = 40 سو ضرشو سلور زر کال پاسی لدا دا جبرائیل علیہ السلام دا صدرت المنتحہ او دا زمکی ترمنز جبرائیل علیہ السلام نے یو واری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوسکو یا جبرائیل تچر تستڑی شوی یہ ستکاوٹ تی مخصوص کرده ده وی یا رسول اللہ چه کل پتایب کی پتابانی گزارو نوشول او ستا دا بدن دا وینا ستا پا کپڑو کی راجم شوا او دا لان دی پنو تا لانا پنی تا سنی پی جنی دا کشاران نمشاران بی پی جنی دا پنی دا زی او دا طرف زی دا تقریبا دزمکی نی انچه اوچه دی دا وینا ستا دی پنو تا رالا پا دک کے ٹیم کی ما تا اللہ کمو کو یا جبریل لارش زمکی تا چی دا وین زمکی تا لارن نشی کنی دا تایب خلق بٹول تبا کو سلور زر کال پاسیلا ما پا دم رسپیٹ کی والی دا چی یو انچائی کی دا وین زمکی تا نو تلی چی ما خپل پرو کو چد کردی دا ما آواگی چنگی دا نو زر کال اوشو چی زر روزانا پا خپل سپیڈ بانی پا دی میدان کی گرزما مای وسا پوری سر ندے معلوم کردے دا دیو جند دا ابو بکر صدیق سے بیو قول لے اللہ وراء الورا وراء الورا ثم وراء الورا چستا او زمان نا دی اولیاء و ادراک دی اللہ دی معرفت نا عاجز شی اقضی کی دا اللہ معرفت شروع کی گی دا اللہ دا ذات تصور شروع کی گی دا مونگا چی سمنزو نکو ست تلاوتو نکو دا دیر لان دی پاتی کی گی دا پاس نزی اللہ دا مونگ دی عبادت نا دیر زیاد مستغنی دی نو پا دی مزید میدان کے بدا جنتیان ناسی اللہ رب ذوالجلال بوتوی افتتاح کولوارم جنت کی نو دا جنتیان بوتوی ٹک دا اللہ ارس رڑے بدا خپل عمل پا کرسے ناسی سٹیڈیم چسنگوی